خار د رنگینو سره بلد نوما زد دے خار د تماشو سره بلد نوما زپدے خار کی یک تنہا او مد کلی سڑے زپدے خار کی پجڑا او مد کلی سڑے زما پا کلی کی سحر و مازیگر و شپوا قیس ترخوا خود کلی میں ہوا خوگوا رو رو پیدا سے چڑک را پری وت د نظر اخکار شو سر بدے سخو گوم خمونگ لرا و برخکار شو رنا تیارے تلاڑا لند و گدے تلاڑا حغا حغے تلاڑا خوگا ترخے تلاڑا آخر مکڑی اکڑے بس در پدر شو خلق تگی او نهر شو خلق کور نه بهر شو خلق افسوس او تر شو خلق په مصیبت کې ویرا بل مصیبت جوړوي زهم په دغه مصیبت کې مصیبت واغستم کلا هیبت واغستم کلا غیرت واغستم ورسره ورسره سپیره غربت واغستم کلے میں پریخو خور او رور میں پریخوا کلے میں پریخو خور او رور میں پریخوا اے لنڈا دا چھ خوگا مور میں پریخوا یو سو یارانو چھ ساتھ لمائے یو سو کسانو چھ رٹ لمائے جون تیرے دو خپو ہے دم پہرسا پٹ پٹ بزان لجڑے دم پہرسا ما خ محنت کړې ده ما خ همت کړې ده ما په ځان په غم کې ټوله ټوله شپه وجړل ډېر به مې پټو کله کله په ښکارو جړل کله اخبار ته زغله کله بل کار ته زغله کله نهارو د شاو کله بهارو د شا کله سندرې جوړول کله شعرونه لیکل کله په لاس کله کتاب کې خپل دردونه لیکل لک شانت امن راغ زمونگ کڑے واپس لاڑی او زتے پاتے شما مال دے خار لو یا ناما او لو شہرت را کڑے خدا منا چا محبت او چا نفرت را کڑے مال دے خار لو یا ناما او لو شہرت را کڑے خدا منا چا محبت او چا نفرت را کڑے ما د دې خار نه د تمام دنیا سیل کړی دی زه په دې خار فخر کوم زه اشته کړی یم اوس څه کیسه شوې ده څه حادثه شوې ده سویمه شپه ده چې یېرېږم پکې ما نه اکثر خواږه دوستان خفه شي چې دوی رضا کم نو روریان خفشی هر سب ٹکشی خدا نہ ٹکی گی چی حس بے حسد جانان خفشی ما پا ٹپو کے غم پا گوتکڑلو او غم میں زانت ملا متکڑلو خونند ہر طرف ما تا زان بے سو کخکاری زکا چی ما دغا خطا کڑی دا ما تا سره د خپل مینې انتها کړې ده تاله په کار دي چې هزار مې کړې تاله په کار دي چې سنسار مې کړې خو اے افسوس زما په مینه پای دلیا یو جواب خوراکا زما د عمر د دردونو لګ حساب خوراکا چې تاسو نه پېژندم که حالات بدل شو زه هم هغه یم خو ستاسو مینه او خیالات بدل شو زبا پا یو غم کی دا ټول غمونه اون غاړما زبا پا سر سر تور دی خپل خدای ته او ژاړما زبا زارو کما او زبا ځان له زور ورکما زبا داغونه دی خپل زړه له یو څو نور ورکما زبا دی شته شور له د خپل درد شور ورکما ای زبا چغې کما او ځان له به پیغور ورکما
پلرمان او پاتل بنور شعرون لکم دنن نپس با پلاس نوچا نمون لکم کچا تپوس کو چی هغسنگ دے هغسنگ دا کچا تپوس کو چی هغسنگ دے هغسنگ دا زب دے خار تا گوت ننی سمئے